ډیره مننه ټولو درنو خوږو پښتنو خویندو مشرانو ته. دوه شعره ډالۍ کوم چې نن د نامه اخلم خبر اخلم، نن د نامه اخلم خبر اخلم، خیر د یو بل الزام په سر اخلم، او دا چې د ټولې دنیا سترګو کې یم پښتون یم ښکلی یم نظر اخلم. نور یو دوه شعره چې پاسه د ژوند ناوې له شال وګوره، پاسه د ژوند ناوې له شال وګوره، د تیارو لارو له مشال وګوره، او د زمانې سره چې تلی شم که نه، د زمانې سره چې تلی شم که نه، د وخت فالګره لږ مې فال وګوره، او د تاریخ پاڼو کې ځان ولټوه، د تاریخ پاڼو کې ځان ولټوه، باچا خان وګوره خوشحال وګوره، د تاریخ پاڼو کې ځان ولټوه، باچا خان وګوره خوشحال وګوره، او مینې ته ژوند او ژوند ته مینه بخي، د قیصر دغه یو کمال وګوره. ترنم کې درته یو څو اجازه سستا غمونا سزما، سستا غمونا سزما، سد دنیا غمونا، د خپل زړګي کې مې ځای کړی دی بلا غمونا، د خپل ساده زړګي پ پتا والا پوه نشم، د خپل ساده زړګي پ پتا والا پوه نشم، د جانان کاته هم غم کاته لا غمنا، د خپل زړګي کې مې ځای کړی دی بلا غمنا، په دې مرګونی حادثو کې اوسم ژوند کوما، په دې مرګونی حادثو کې اوسم ژوند کوما، زی سن کړم خو باکړ ورختا غمنا، د خپل زړګي کې مې ځای کړی دی بلا غمنا، حالات خپلا فیصله کې سروا اورولا، حالات خپلا فیصله کیسر وا اورولا، مونږ یو پیدا غملا او مونږل پیدا غمنا، د خپل زړګي کې مې ځای کړی دی بلا غمنا. مننه ډیره مننه.